در عیدها معمولا اگر اختلافات بین جامعه، بین افراد و بین خانواده ها اگر بوده به صلح و به آشتی تبدیل شده، دید و بازدیدها صورت گرفته. ما بیایم بیشتر روی این صحبت کنیم که چگونه میتوانیم اختلاف ها را کنار بگذاریم و عید را بهانه‌ای بسازیم برای اینکه از هم دید و بازدید کنیم و اگر اختلافی هست در همین عید به آشتی تبدیل کنیم و با هم صحبت کنیم و اختلاف ها کنار گذاشته شود. همین عید بهانه خوبی بوده میتواند که وقتی اگر دو برادر یا دو اقارب از هم ناراضی می باشند و خوشایند نیستند، با همین جشن عید و فرارسیدن جشن عید و گرامی داشت از جشن عید میتونن با یک دید و بازدید و حتی یک عید مبارکی هم محبت و دوستیشان دوباره به هم به وجود بیاید و دید و بازدیدشان به گونه خوب و مثل گذشتهشان درست شد. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې لوی اختر د سوکالي اختر دی، لوی اختر د بخښنې او مهرباني اختر دی. زموږ او ستاسې په افغانستان کې اکثره په اطرافو یا په ولسوالیو کې د کورنیو ترمنځ شخړې او جنجالونه رامنځته شوي، یعنې دا په یو کالو، په دوه کالو، په درې کاله یا مثلا په میاشتو یې وخت نیولی. بیا خلکو کوشش کړي د دې چې د دغه دوو کورنیو یا د دوستانو ترمنځ سوله راولي، یعنې دوی بیرته سره پخلاصي، یو تر بل ترمنځ کښېني. خو هغه نه کېږي. هر څنګه کوشش چې دوی کوي د دوی ترمنځ سوله نه راځي. بالاخره د اختر د لوی اختر ورځې رانږدې کېږي او د قریې او همدارنګه د هغه ولسوالۍ هغه مشران خلک راټولیږي و همدغو دوو کورنیو ته وایي چې تاسې باید د همدغه لوی اختر په خاطر باندې یو بل ترمنځ سوله او سوکالي منځته راوړي او خوشحاله سي او پخلاینه رامنځته کړي. دغه کېناستل خپله داسې یو څه دي چې د خفګان د له منځه تللو باعث کیږي. یعنې د اختر په ورځ کولی شو چې موږ خپله خفګي یا خفګان هم له منځه ویسو او هم کولی شو چې یو ښه د ورورګلۍ اختر ولرو. نو په دې مناسبت تاسو ټولو ته د اختر مبارکي وایم، انشاءالله چې خوشحاله اختر به مو پیل کړی اوسي. بل خوا بیا په ټولنه کې ځینې داسې کسان شته چې یو له بله څخه خوابدي وي. بیا پکار ده چې په دغه ورځ دغه خپل خوابدیتوب له منځه یوسو. که موږ له چا څخه خفه اوسو یا خوابدي اوسو، موږ ورته بښنه وکړو، او که څوک له موږ څخه خوابدي وي بښنه ترې وغواړو. همدارنګه وګورو که نور څوک یو له بل څخه خوابدي وي، کار وکړو چې هغوی داسې سره کینو او هغوی سره پخلا کړو. پخلاینې ته کار وکړو، مینې او یووالي ته کار وکړو. بنابراین بیاییم با فرارسیدن جشن عید همی همدلی و همبستگی را میان خود به وجود بیاریم و اختلافاتی که داریم در میان خود از بین ببریم تا باشد که همه و همه در کنار هم یک جا زندگی خوب و خوش سپری کنیم و همچنان عید یک بهانه برای صلح، دوستی و همدلی باشد تا باشد که ما یک افغانستان داشته باشیم که مملو از پیشرفت و ترقی و همدلی و یک صلح پایدار را داشته باشد. پس بهتر است که با هم یک جا یک افغانستان پیشرفته و مترقی را بسازیم.